مادر آنکل ماسم تاس اوز کلیت ازای دفک رس کبران ندا دیشته بی کنه طول رو تاوران اخلاس کال جاگه تنورو علمو تختیدو یرا خاروت رو خاروگه ککا دو خودی خاطرو که بزی آمی دا قانون مطابق زدن نراسیر شما انا خزی پاردو که دا سوکتی و پی گل ماما دی چه تا تا خپت دا چه موسم کاکا پردکی بورکا کی برا غلی وی کنه خدیل آنو چو تو بیا یاسم نا نا تیر دی پانچر دی نیرکی بو گردی گی رازا رازا انکل رازا انکل ماسم لازم انکل جمال زنده بخیر آقای جمال زنده موسم که که تا پوستانم کن کنه گوره چه ده بورکه که رانه گو نو تو با بورکه که ناسوی کنه و خوچه گورم دی بس خارو سر بجوخ ناسوی جمال زنده بچه خواه کنه ٹیک تا خواه کنه گوره بچه ما تا تا سو سو زل ویلی زگو پی گو نیما بو پی گو نیما ده جمال زنده منشی ما داستا بورو پلا دی کنه نو حال کلا دی راشی حال کلا دی راشی سو کی دریبه ته دلته کې پوه شو کنه که څنګه خارو ترو وای موسم کاکا خارو دی وخاندل اله لوري اله تا نه ځار شم لاړ شه هلته ته سړو لکاو پخه کړه زه به دې ترور سره کښېنم لاړه به شي پخه به یې کړي اوس خو یې روټۍ وخوړله اله لوري ته ما سره کښېنه ښه ویخته دې ګورم چې خپل دي دي او که پردي دي نن سبا خو د ښار ښځو هغه دبه ویخته په سر باندې ښي غوږونه دې م پوره دي او انټي دا دواړه زما خپل غوږونه دي لورې ته دې را ته دا غاښونه وښایه لورې د لاسونو او د خپلو ګوتو م پوره دي که نه او انټي پوره دي که زه ځم او تاسو له کابه راوړم نو لورې کاو به هغه د ګیس د بوتل د شربت نه پس وڅکم دا زړه مې را ته داسې ډک ډک کېږي ښه گلاب خوری؟ دا لور دی پکور نیستا را؟ او که نا سبق وی خوری سبق پورا کرده ده پکور دا کوی دن کڑی خود دینا را کنا؟ نا خوری لا کسمت نده را بیخ شوی خوری دا خواه دیوی او خواه پکیه گینا دو زوی دن خپل زوی لیو گوارا ما وی خوری تا خو زما دا زلو خبره اوکرا که رشتیار را پان دیوی کنا نا زما پا زلو کم دا خبره و بس بلی جمیل وزر آزما او کوی دن بوکو خواه خمیده زبه دی جمیلی دا پلاس خبره اوکم خاورنداره جرانی زه خود یره کنی تر درد لم ولی سوشو وی سوشو خدای تانه و ده جیر نو ساتلو گینوز با پا جیر که پرادو یا الله خیر دا سنگت منگ ده یوکت تا تپوس تا گلاب ده کورو که اغرا تا ده تاندار کور رو خود ده گلاب پا زه ده کور تاندار رو وطا نو بیا نو بس برا لار ده تیخته نو ونو زمان چه سمر خیال مونږ چې د کم کس نه تپوس کړی وو ام هغه جوړې ګلاب وو ځکه خو یې را ته د ایسچو کور راوښود او هغه توره باز نو مې توره باز دی دا دې په منډې دوړې ختې تا به وایي چې اسوده را پاره کړي دي اوس پسې کېږي ته غم مه کوه زه م ورپسې یم زه او توره باز دواړه بیا ما هغه ځای ته ځو که هغه کس مې ولیده د کور معلومات یې کوم دا هم را ته دروغو ترخ ښکاري زیا زوی کوم دا ته مې مکنه هاشه دا نه وګه ولې تاسو زوی مسه دا خرو دي څه زیا جنې مې دلو کا که خیر دی نو راتلون کې جمعې په طرف کې دن کومه خدای خو نه خاون د سری ډوله خاون زیا من شا ها زو ټیکټر ته وښه دیم کې دن ته خوشاله کی ما شاء الله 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 شاء الله
د جمیل خان کوي دنده بلی جمیله او دا کډرا دا کوشالای خبره تا مدا اشای جنای شوتا زیاد جمیلې مو سره خبره وکړه کې دشي چې جمیل خان دی واده سره خشي او بالکل بخشي هي زما خروتو چې ګوبي ګونو ماته مبارکي ورکړه وې دا څه کوي ولی ولی اوس خو تاسو خبره شلې دا کوي دا خو بل جمیله کوي ورزیا د تخیا ساته مدا ته بالکل به فکر شې سبا د تا علاجم کوم د د پوا د په دانس کوم غدې کوم با وی غدې کوم به د د کلی ډول ته ګډ شو کنه خپل خپل پرې ماتي تا د پر وسه بیل بازار ولا ما تو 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 اوکي اوکي برادر ما ته اکل ما سم تاسو به کول به فکر شې اوکي نو زه کلی تا ځه اوه ځای چې تاسو غدې پرې راځه نه نه کې کنه وا خرو تر مې نه باندې خل ساته دا ته کنه سره سره اول بزوادکم دا به دنتم چې پکې وي خاطر شو یو دوه کول